بغیر د تحقیق نه خبرې خوري. الله فرمایي که چرته دوی دا خبر را ګرځولې وي ولو ردوه الی الرسول، که دوی دا خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ور ګرځولې وي، هغه کسانو ته چې هغې خاوندان نه پوهې دي او د اختیار والا دي، منهم د دوی نه لعلمه الذین، مخامخا پویشه د دې باندې هغه کسان یستنبطونه منهم، چې معلومه دا خبر د دوی نه، یعنی تحقیق کوي د دې خبر. استنباط دي ته لیکي د یو خبر نه یو فائدې خبر حاصلول. ولولا فضل الله، او که چرته نه فضل د الله، فضل د الله سره د قرآن د الله دا فضل نه راغلی علیکم په تاسو باندې، ورحمته د الله رحمت نه وي. رحمتنا مراد دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غی رسالت. لتبعتم شیطانا، مخامخا تاسو به تابعداری کړی د شیطان، الا قلیلا مگر لږ کسان به بچی. معنا دا د قرآن او رسول چې دا د الله فضل او رحمت دی، ردی په وجه تاسو حفاظت وشه. که نه یې دا نه وي نو لږ کسان به بچی وي، نور به ټول د شیطان تابعدار وي. لکه کسان د الله په فضل بچ کېده، لکه په عربو کې بعضې دسې وو چې د جاهلیت په زمانه کې مې هغوی په عقیده د توحید روان وو، چا ورته دعوت هم نه ورکړی، خو الله ورته د فطرت روغ ورکړی و. نو دې وجې نه هغوی به د دې شرک نه نفرت کوو، لکه په هغوی کې زید بن عمرو بن نفیل و، دا د جاهلیت د زمانې موحد و. هغه به دې مشرکانو نه مکې ته ویلې وی عجیبه ده، ګډ او چیلې پیدا کړی الله ده، اولا لوی تاسو د بابا په نوم باندې او د دربار په نوم باندې د غیر الله په نوم ولې ذبحه کوئ؟ دا کار مه کوئ. او چې څومره شرکونه به د مکې خلکو کول، هغه به شرکت نه کول. دغرنګه په دې کې قص ابن ساعده الايادي، دا د هغه زمانې یو موحد د جاهلیت په دور کې، ورقه ابن نوفل، او دغرنګه ابو ذر الغفاري رضی الله عنه، دا هغه زمانی موحدین بعض نورم چې دی به د مکې مشرکانو سره په شرک کې شرکت نه کول. فقاتل فی سبیل الله، خطاب دی نبی صلی الله علیه وسلم ته. او دا غینه بعد بیا چې څوک امیر دی د مؤمنانو، ترغیب دی قتال ته. فقاتل مجنگ کوا فی سبیل الله، په لار د الله کې، لا تکلف الا نفسک، کڑاو نه کې خو دې کې پتا باندې مگر ستا د نفس، معنی ته خپل نفس مکلف دی. د دې معنی د الله تکلف، پتا باندې ذمہاری نشته مگر ستا د نفس ذمہاری ده. اے نبی، ته خپل نفس ذمہاری. کدا منافقان خلق منی کوي منی کوي دي، پتا د خپل ځان ذمہاری. ولهذا تخپل او خپل مرګرو توای دعوت کوا، وحرض المؤمنين، اور اتیس کا مؤمنان پر قتال باندے دعوت کا. سورۃ انفال کے امراضی، وحرض المؤمنين على القتال، يا ايها النبي حرض المؤمنين على القتال، اے نبی دا مؤمنان راتیس کے قتال باندے. عسى الله امید اللہ چلے، ان يكف بأس الذين كفروا، چ بند کی جنگ دا کافرانو، اللہ بتفسر مدد وکی دا کافر جنگ بند کی، معنا در دا غوی زور بمات شي، قوتونه به الله ختم کی. او دا د الله وعده ده، او قانون دا دی د عربی مقوله ده، الکریم اذا وعد وفا، کریم شخص چې وعده کوي پوره کوي. نو الله رب العالمین خو اکرم ذات ده، ډیر کریم ذات ده،
هغه چې وعده کوي خامخې پوره کوي. الله به تاسو سره مدد کوي. والله الله چې اشد باسن ډیر سخت دی په جنگ کې، واشد تنکیلا او ډیر سخت دی په سزا ورکولو کې. سمانا الله رب العالمین چې کافر له سزا ورکوي نو په میدان د جنگ کې به سخت سزا ورکوي. تنکیل معنا قطاده رحم الله کی کو عقوبت باندې، العقوبه دل عقوبه ډیر سخت دی. من یشفع شفاعه حسنه یکن له نصیب منها. اوس ترغیب دی په بیان باندې، په دعوت د نیکی باندې، د نیکی دعوت وکړي. دغه رنګ د یو نیک کار دعوت په خپل نیک سړی نو بلم دعوت ورکوه. او دغه رنګ کله کله به داسې یو کاری چې هغه به ستا په وس کې نه وي نو بل ته سفارش وکړه، کنه شفاعت وکړه یو سړي بل ته چې لکه ګوره ته دا کار کولی شي، دې سړي سره مدد وکړه، تعاون وکړه. یا دغه رنګ یو ځای کې د دین یو ضرورت دی، ستا خپل وس نشته دی خو ستا یو ملګری دی، یا تا ته داسې کس معلوم دی چې د هغه وس شته چې په دې ځای کې تعاون وکړي، نو هغه ته لاړ شه، سفارش وکړه او متوجه کړه دې نیکۍ ته. نو الله فرمایي چې هغه ستا په وجه په دې نیکۍ کې شرکت وکړه، تالم د هغه هم اجر الله درکوي، په ثواب کې شریک شو صرف په دې شفاعت حسنه باندې، په دې ښایسته سفارش باندې. من یشفع الرسول چه سفارش کی شفاعتا حسنا، سفارش خیستا شفاعت حسنا دی اوپر بیوزی کی بیا کلهو بی بددی انسان دکوارا نصیب من ها برخد سواب داغی. تا یوزی که شفاعت حسنا وکا بیان دیو که نیکی تا دی بل سڑی متوجی که او اغپی عمل وکا اللہ بطالم داغو مراجر درکی. ومن يشفع وغسلت شفاعت كي شفاعتا سيئة شفاعت دبدي چاجد گنا دعوتك نعوذ بالله لگی خلق له غلط دعوت نو ورکه لگی دباز خلق پدی میسج کی د گنا شین شیر کای پدی نیٹ مانی گند شین شیر کای دا تا د بدی سفارش کای قص یا یو کس دی وغت تیارې د گنا یو کار ته وغی ته متوجی کای سمره گنا چې دا غدا تو سم مسلسل شریکی بدی کای ځکه ته لګې بد شفاعت کې یا خلق ته شیطانت کې دوه کسان ورانه لګې مسلمان په بل مسلمان بدګمانه کې لګیا د شفاعت سیئه ده بد سفارش کې لګې د مؤمن خص سفارش کو خلق خ کار ته ماده ک بد کار ته ماده کو د شر کار مکو نو چا چې شفاعت کو بد دي کې د شرک بیان د بدعت بیان چغل خوري او د مسلمان غیبت بهتان او دا غنه ګنا ته یو څوک ماده کول متوجي کول دا ټول پکې شامل چا چې دا بد سفارش وک یکل له عبادت لپاره کفل منها د ګنا پیټه دا غي د وجینا کفل ویل کی یل وزر او الاثم معنا کې علما د لپاره دا غي بوج دی بوج کفل بوج ته وای بوج د ګنا دی په سر باندې واخص وکانه الله دی الله علی کل شی مقیتا فارسی معنی طاقت والا مقیت مختلف معنی دی المقتدر توی الحفیظ توی حفاظت کونکے قدرت لرنکے الشہید الحسیب الرقیب الدائم امعتی القوت اغزاد چی بندگانو لے قوتنا غزاگانی اور رزقنا ورکونکے و اذا حییتم بتحیت فحیو بی احسن منها مخکې د شفاعت حسنه تذکره وکړه چې د نیکۍ سفارش کوي خلک نیکۍ ته متوجه کوي چې خلکو ته خیر ورسوي اصلاح بین الناس وکړي د خلکو مینځ کې اصلاح مؤمنانو نارینه او زنانو ته دعاګانې دا ټول به دې داخلي الله ته سفارش کوي کنه یا الله دې مؤمن ته خیر ورکړي مؤمن زنانو ته خیر ورکړي هم شفاعت کې خسته کړه اوس وایي چې دا دونه خسته دعوت کوي د یو بل اکرام کوي یو بل ته چرازه سلامونه وکي سلام مجتا ته مرګري سلام وکړو کنه نو ته له خيسته جواب ورکړه او کله خيسته نشو ورکولې داغه په شان جواب ورکړه کنه تیت آداب د دعوت ویلې کې مطلب دا دی یو سړی راغی ته السلام علیکم ته ته په جواب کې وایا وعلیکم السلام ورحمت الله رحمت الله اوس سی واکه په جواب دی ته وی به احسن منها خيسته جواب دی ورکړه اغاو يا السلام عليكم ورحمة الله توتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته زياد جواب خيستو لوركي
او کدا نه نو دا غمر جواب خور کړه جواب پتا لازم و اذا حييتم وكلچه تاسو باندې سلام وکړل شي تحيه اصل کې لیکي دعاء الحیات تا د ژوند دعا د چا وکړل مرته سلام تحيه چې کوم دې د ارقم خپل خپل تحيه انګريزانو ګډ مورنینګ او نور ټکی وی لګي زمون د اسلام تحيه صدا السلام علیکم ورحمت الله نبی دې سلام نه بعد کو سنور ټکی وی خیر دې حياك الله الذي ژوند دې لرا بارك الله فيك نور ټکی وته لکه زمون پښتانه په خیر راځي په خیر راغلی مخکې مو وای ستړی مشي دا مو وای اول وای السلام علیکم ورحمت الله ورستو وای بیا کوته ستړی مشي په خیر راغی څنګه خی او ترسته وای کله چې سلام وکړی شي تاسو ته به تحیت نیو سلام فحیون تاسو به سلام جواب ورکړي به احسن منها خسته دا غینا دي تخلاق وای او ردوها یا داغه په شان جواب ورګرځوي کم از کم داغه په شان الفاظ هوایا کړه او دې خلک هم لیدلې کېږي تب وته پلار باندې وې السلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم او په خیر راغی وعلیکم السلام سره وې جبی بدی شرعی الفاظ نه دی دل شي او دې کله طرف ته چلاړ شي او بل مخه ور شي سو پټی کې کار کوي دی وای خچاره خچاره ازمږ یو مولوی صاحب دې دې دیر دې د وچ عبدالرحمن مولوی صاحب ډیر خدعوت کې اغه خچارې معنا څه ده خپ سلوري روانه وي هلکه خچارې سره ودسي وای چې السلام علیکم ورحمت الله سلام وای ان الله یقینا الله کان علی کل شیء حسیبا اغه دې پارسی باندې حساب کوونکې الله لا اله الا هو مساله توحید و سراوه چې ګوره د مخکې د جهاد او د دعوت خبرې ذکر شوې وې دا جهاد دعوت خو د دې مسلې لپاره ده چې د الله یواز عبادت وشي په کائناتو کې الله الله چې لا اله نشته د حقدار د بندګۍ الا هو سوا دا غنا ليجمعنكم د الله بخامخا تاسو را جمع کئ الى يوم القيامه هغه ورځ د قیامت ته لا ريب فيه چې نشته ری شک په هغه کې داسې ورځ ده چې شک پکې ګوره نشته ومن اصدق صوب ډېر رښتونی من الله د الله نه حدیثا په اعتبار د خبرې سره د الله نه رښتیا خبره د چا دی چا نه ده نو هغه رښتونی ذات هغه وی چې قیامت برازي نو شک پکې ګورونه کې فما لكم في المنافقين فئتين اوس دې ایتونو کې د منافقانو اقسام ذکر کړي چې بدی کې د بعضو سره قتال شته بعضو سره نشته سلور اقسام دي د منافقانو سلور ایتونو کې او دا هغه منافقان دي چې په دار الاسلام کې داخل نه دي او تارک الهجرت دي فما لكم نسوجد تاسو لرا فی المنافقین چه تاسو شوی پا بارد منافقانو کی فی المنافقین دلتا فی الحزب دی منا سرتم فی المنافقین تاسو وگرزی دی پا بارد منافقانو کی فی اتین دور ڈلی اللہ مومنانو توی چه تاسو بخپل منز کی منافقانو پا بارد کی ولی خبگان کوئی دور ڈلی شوی اصل کی دعوی چه کم کسانو حجرت نو کرد منافقانو او په دار الحرب کې په مکه کې پاتې د مشرکانو کافرانو سره او د هغه سره ملګرتیا هم کوله همدردی یې مو سره وي او ځان ته ویلي مسلمانان نو بدی کې دی مرګر خپل منځ کې اختلاف شو دی مبارک نو بعض صحابه ویل چې دوی سره جنگ ناجایز دی بعض ویل چې نه کافر دی کافر سره وسیږي او هغه سره همدردی یې دا به جایز دی الله رب العالمین د دې منافقانو په باره کې مؤمنان منع کړ دي اختلاف الله فرمایي سو جد تاسو لر چې شوي په باره د منافقانو کې دوه ډلې منافقانو په باره کې ولي اختلاف کوي والله الله چې ارکسهم دا منافقان نسکور کړی دي ذلیل کړی دي ارکسهم بما کسبوا په وجه د عملونو دا وي الله ذلیل کړی د خپل عملونو په وجه د منافقانو نا اتریدونا آیتا سودا غواړی اے مسلمانانو انت هدو چتا سودا هدایت توفیق ورکې من او چاہتا ضل الله چې الله به لاري کړی دي الله ګمرا کړی ته ور توفیق دی هدایت ورکولې شي انت هدو یو معنا داد چې هدایت یعنی توفیق ورکې دی ایمان هغه چاته چې الله ګمرا کړی آیتا سودا اراده دا تاسو نه شي کولای دویم داد انت هدو دین مراد د تسمیه بالهدایت معنا به دا آیا تاسو دا اراده لرئ ان تهدو
چنم کې د هدایت والا مسما کې په هدایت باندې من غسو اضل الله جل بلاری کړی دی یو انسان الله گمراه کړی دی او ته تنم د هدایت والا ورکه دا هدایت والا ومن يضلل الله وغصب جل تعالى بلارك فلن تجد له نتبيچر مندن کی داغه پارا سبیلا سلار د ہدایت یو انسان الله گمراک ومن يضلل فلا هادي له به ولا تلار د ہدایت نشور کوله ودو لو تکفرون دلت حکم د منافقان ذکر کړه دا ډیر خطرناک منافقان دي دوی دا غواړي چې تاسو کافر شې لکه دوی پشان او دا غرنګ به برابر شي په خپل حالت کې در دي متعدی مرز دي دي غطاری کولې هجرت دي او په دار الاسلام کې داخل نه دي او چې کله د کافر سره تاسو جنگ کوي د دار الحرب ولا سن دي مسبه ودريږي چې وسو ودريږي نو به دوی سره جنگ وي او کې دي منافقان سره ځکه دی به د مکه مشرکانو سره ودري ده په جنگ ودا زمونږ کسان دي د قوم خلکم الله فرمایي ودو غواړي دا منافقان لو تکفرونا چې تاسو کفر وکئ کما کفرو لکسن چې دوی کفر کړی دی فتکونونا سواء نو شی به تاسو برابر سواء په معنا د مستویل تاسو به برابر شئ دا وی په شان ته بشه دوی دا غواړي الله فرمایي فلا تتخذوا منهم نو منی سید دینا اولیاء دوستان د دې منافقانو سره دوستان یې مکوئ ذکر دوی هم در دینه د کافرو سره حتا تر دې پورې وه هاجرو چې دوی به هجرت وکړي په سبیل الله فلار د الله کې دې سبراعت وکړي تر دې پورې چې الله لار کې هجرت وکړي فین تولوا نو کشر تم خو ګرځاو د هجرت نه فخذوهم نو ني سيد وی لار په قید کولو دا معنا وی ني سي معنا قید کراول وقتلوهم وقتل کې دوی لرا حيث وجدتموهم فکم دې کې تاسو مند کې دوی ولا تتخذوا منهم او من سيد الدين وليا صوب دوست ولا نصيرا ولا مددگار الا الذين نور دو قسم منافقان دي سجن ناجائز دي يو دي معاهد المعاهد او بل دي خاموش او بي ضرر منافق چه تا سکار نلري نسل را پاريزان دي او يو آغا دي چه تا دي کافر قوم سا معاهده کرده او دا منافق دا غصر وسيگي نو چې څنګه ته کافر ستا لوس کړي د جنگ باندې او د امن په دې خپل لوس خو مسلمان پوري او کافر سبب بیلوزی نه کوي نو چون کې دې داغه په خوا کې اوسېږي او داغه سره ده نو چې دې کافر ستا امن دی نو دې منافق تمام اند اوس د باندې حمله نشي کولای ولی کته په دې حمله کې التا ستا معاهده او لوس خرابېږي کنه کافر وتا ته وي چې دا زما په علاقه کې دی ستا ما سره امن معاهده ده سره ته چې کوم دې دا کار کوي او په دغه حمله کې نه دا ناروااله ځکه اسلام کې د عهد ډیره سخت پابندی ده دی برکه تاسو په سیرت کې واقعیت وګورئ حیران بشئ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د کافر سره الله وزکو مشرکان سره معاهده کړی يهوديان سره کړی پای وړ کلک ولاړ بالکل به مخالفت نه ځکه وې دا د مؤمن صفت نه دی چې به لوزي وکړي لوز چې کافر سره کو عهد نامه نه پاغي باندې به قائم الا الذين مگر منافقان يسيلون شيء يوزيكي وصل په وسوالي توي په وسکيږي منه يوزيكي الى قوم دا قوم سرا بينكم وبينهم چستا سمينس کې ودا غيمنس کې ميثاق لوز دي ندي سربكار نه لره دا مستثنا دي دويم او جاءوكم يا اغ منافقان چتا سل راغ وحسرت صدورهم بندي دي دا وي سينه بندي دي منه بي ضرر سینه دې باندې دې ان یو قاتلوکم د دینه چې تاسو سره جنگ وکي او یو قاتلو قومهم یا جنگ وکي د خپل قوم سره ان دې سي منافق دې به zarar دې سینه بند د نه تاسو جنگ کوي او نه د خپل قوم سره جنگ کوي د دې معنی دا د خپل قوم سره جنگ نه کوي ځکه چې په حق غني او تاسو سره نه کوي چې موږ د سره بس کار بخپل د دنیا سره بس کار او دوی معنی دا ده او یقاتلوا قومهم انا اوی سره په جنگ کې ملګرتیا نه کوي د خپل قوم سره نه د سکار مل رزق لا به zarar ده ولو شاء الله وقوخته الا لسلطهم نخام قدام منافقان به مسلط کړی وي علیکم پتا سودان نه فلقاتلوکم نخام قتا سره به جنگ کړی وي کله وقته دوی هم در باندې مسلط کړی وي نو تا ته قصه ګرانه شوی
نبی به دشمنان ډیر شي وي ته ځان له دشمنان مډی راو کړ چې منافق خاموش دې کار د سنل ریتن په کار مله ځان ته سل چې کم دې نور نور مچای را پاره ابي کنټرول اولې بنش قران ډیر خسته ترتیبونه ذکر کړی دی که سوچ کې د جنگ او د جهاد ټوک ټقالی خو نه دی بس دا یو غب شپ دی یو لانجه به جوړه بس پارځه کې نه نه الله دې په طریقه چلےږي فین اعتزلوکم نکچر دبی تاسو نه ځان په ډډه کړی نه دا منافقان دي تا نه ځان په ډډه کړی فلم یقاتلوکم نو جنگ تاسو سره نه کوي بی ضرر بلکې و القوا الیکم السلام او دوی پیش کوي تاسو ته دروغ خبرې خبرې روغې دي تاسو له کسته سره جنگ مګ نه کوم کار مې زنيشته نه فما جعل الله ندی مقرر کړی الله لکم تاسو لر علیهم په دیوانی سبیلا سلاره د قتال د سرستا قتال نه دی بګه ځکه تاسو کار نه لري تاسو سره کار لري ستجدون اخرین دا بل قسم منافق او دا خطرناک دی ولی ځکه دی چې کلم د کافر زور راځي نو دی پتا حمله کوي او کافر سکلک ولاړ دی او دا وزراریان د مکی مشرکان سب ودرېده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه په خلاف کې به جنگېدل الله فرمایي کلم چې فتنه راوچتیږي دی به ولټه ورننه وځي بس دی به بیا هغه سره مرګ لري کېږي د اسلام په خلاف ندل ته اوس دا حال ذکر کوي جدي سه قتال شته ستجدون ناظر ده تاسو باندې کوي اخرین نور خلق دا نور دي یریدون بدا غواړي دا وسرورم قسم دی اوس دی دا غواړي یمنوکم چې تاسو نه ځان په امن کې و یمنو قومهم په امن کې خپل ځان د خپل قوم نم سمانه دې د موقع په تلاش د دې اراده دای چې تاسو نه په امن کې او د خپل قوم نم په امن کې معنا دا رند دی ایمان اظهار کین د کفر اظهار کین ځان بچ را بچ کی لګي خو کلم اردو خباست وزداد کلما ردو کله چې بیر او بللې شي اله الفتنه فتنه طرف ته چې شرک دی او کفر دی او داګه د پاره جنگی دین نو اور کی صوفیا دی الټاور پریوزی پاغه کې خنس کور پکې ور نه وځي بیا سوچ موږ بګینه کې ورازی و ددا ضروری دی فئن لم يعتزلوکم نو کچر ته دی پډډن شوستا سونا ځانی تاسو نه پډډن کړو او بل وایو کو الیکم السلام او پیش نه کړی تاسو ته دروغ خبرې یلقو دا د لم د لاندې داخله باندې لم یلقو نه پیش کړی تاسو ته دروغ خبرې و یکفو ایدیوم او نه باندې خپل لاسونه د جنگ نه جنگ زکۍ د مسلمانان بیزته نه کوي په هغه حمله کې او د کافر سمرګری فخذوهم نونی سیبیل را وقتلوهم او وجنی حيث ثقفتموهم په کوم ځای کې چې تاسو وزبر شي په دی باندې اولائکم او دا کسان چې دی جعلنا لکم من گرزول ایده تاسو در علیهم پا دی باندی من علا قتالهم و قتلهم دا دوی پا قتال وانی سلطان مبینا دلیل اخکارا وما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطوآ اوز دلتا دا دی زینا یوصل سلور دیر شم آیت پوری نور احکام سیاسی ذکر کش پگ باقی نور احکام د مخکې نه بعد چې دا سلورم حکم دی دي ته حکم د قتل خطا وي د مؤمن قتل حرام دی اوس د مؤمن د قتل تذکره کوي مسلمان دی کلمه ګو دی پنځه وخت مونږ او داس کوي لګي الله مانی رسول مانی قران مانی قبله ته مونږ کوي د دې انسان قتل حرام دی او که په خطا د قتل شنو به وسنګ چلی که بخطا قتل شي نو ټیک دی به الله رب العالمین تا معاف کی او ته وسکه داغې لپاره فدیه ذکر کړی دا حکم یو ذکر کړی دا به وګورته دیت ورکه وما کان للمؤمنین ما کان من لا یجوز او نه دی جایز دی یو مؤمن لپاره ان یقتل مؤمنا چې دی قتل کی بل مؤمن مؤمن باندې مؤمن قتل حرام دی ځکه دا خو یو بدن دی کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای المسلم واخو المسلم مسلمان د مسلمان رور دی قتل ولا حرام دی د مسلمان ا دغه رنګ د الله نبی فرمای مثل المؤمنین فی توادهم وتراحمهم وتعاطفهم
کمثل الجسد د ټول مسلمانانو مثال په یو بل باندې په شفقت کولو کې په رحم کولو کې او په مینه محبت کې دسه دي لکه یو بدن چې په بدن کې په یو اندام باندې درد راغی ټول بدن باندې تبي او پریشان نو مسلمان خپل بدن وغان مسلمان له تکلیف مو ورکاو ځکه وینه دی جایز د مؤمن د پاره چې قتل کی بل مؤمن الا خطا مگر که په خطا باندې قتل کو نو حکم یې واو الا خطا معنا سره لیکن ان قتله خطا فاسمعوا حكمه لیکن کچرته مؤمن را ولګي په خطا تی بل مسلمان ولګي نو دا غي حکم واو راي قتل خطا کی ګوره ستو ګناهګار نشو لکه تانه په خطا دا کار وشي قتل خطا کی دا نه یو سره دی لګي اخکار کوي اخکار کوي اولیوس یو سیزولی او بده کسته یو انسان که ولگه ده خطا که ته ولگه ده ده قتل خطا چکم ده حکم ذکر کئی ده غرنگا یو زی که ده جیحاد پا دغی که تیگنی و کافر زولی مو ده کسته مسلمان دنه ولگه ده خطا که ولگه ده لکه ده کار پا وحود که شویو حذیفه ابن الیمان رضوی الان هون ده اغا والد سه ده مسلمان ده لازه است ولگه ده چکه والی زما پلار دی مسلمان دی خو دونه غنه جوړه شو جا خوا بس خلک راول کې د صحابه د لاسه توري و چلې چې وی کته مرګره ولګ په خطا کې ته ولګ ځکه وجوم جوړو نو که په خطا مؤمن قتل شي نو لدی حکم ذکر کوي ومن قتل چا چې قتل ک مؤمنا یوما من خطا فخطا سرا فتحرير رقبه مؤمنا نو بده معنی لازم دی آزاد ول یو غلام مؤمن ومن غلام بازاده ودیت مسلمت نو دیت دیس پارلیشه الى اهلی کورنی دا مقتل تا وارسان دا مقتل تا دیو که غلامان نشته غلام ازاده ولی او دیت بمورکه آغا چکم کس دی وجل دا آغا وارسان تا الا این صدقو مگر کاغوی در تا صدقه وکڑا مافی دی دیت وکڑا چه بس میرا کوا کاغوی ماف کڑا خو ٹک دا کرنی تاوانی لازم دا چاغی لبتا دیت ورکه او دیت چکم ده دا سلو خان دی سلو خان زکر انسانی دا غچه دا دیر قیمتی ده دا انسان دا بدن دیر قیمتی ده او بل دا دیت چا دا کی گی نیوازی دا دی قاتل نبا ناخسته کی گی بلکه دا دی کورانه طول نبا خسته کی گی دا طول بکرا گیری ترونه بی ماماگان بی پلوان بی نورونی دی دا ولی دا ردی در پاره چی دیو طول کورانی تا زور میلوش چی ولی یو مسلمان آغا قتلش این در پاره با احتیاط کئی کن احتیاط پا کاری بده باب که زکر نفس انسانی خود در قیمتی دی دا اللہ بنیز باندی بیکوی دی کورانی وسیع نکی در رشت داران نبی با قاتل بانی دا زیموانی آبی را پیدا که او کچر تا قاتل هم دسی وجه بس بلکل خوار پڑک ده ایس سمسانیش تا ده نبا دی که بیده مسلمانان چکم بیت المالی حکومتی دا غیزی مواری بیده ذکر اسی روی وست نکی اگر یو سر بیت تعاون مکی او مقدار دا دیت چده نسل و خان دی او دا دی ادائی دی پا دری کالو که بدل ندن نکی دی او دا تقریبا 2740 تولی چاندی جوړی 2940 تولی چاندی به دې حساب کو یار دې کوم موجوده قیمت دا باور کول کیږي فین کان من قوم عدو لکم اوس دې مقتول حکم بیانې دا خو بیا دسی چې ستاره دشمن د قوم نه وي حربي کافر به تانه بوجلې شي خطا باندې نو دې کې به اویل دیت ما ورکوا دا کافر ولا بلکې صرف راول لګيګا یو مؤمن غلام آزاد او یا بد دې سي قوم نه چې تا بو صلی الله وسلامه کړی کافر به لوز بده وسکړې نه فا نبی به موږ ور دیت ورکه ځکه تا خو صلی الله وس کړو زمون به امني یو بل ته سنه وای دا ذکر کړي فین کان پس کچرت ویدا مقتول من قوم دا قوم نعدو لکم چې دشمن دې استاسو اهل حرب کافر دي وهو مؤمن او حال داري چې دي مؤمن وي
حکم چې دی وجل دا مؤمن دی خدا غا دشمن په علاقه کې اوسېده دا قوم نه دی فتحرير رقبه المؤمنان بها ازادهن دي غلام مؤمن او ان كان دا اوس بل مسله د دې قوم نه دی چې تاسو سره میثاق کړی دی الله عز وإن كان أو كثرت من قوم دا قوم بينكم جستاسو مینس کی و بینهم دا غیب مینس کی میثاق لوزوی لوز دا امن نکلی شویل معاهده دا امن شویل فدیه مسلمه نبی دیت پس پارل شوی الی اهلی کورنۍ د دې مقتول تا وارثانو د مقتول ته دیت ورکه اور سره ور سره تحرير رقبه مؤمنه او زاد ولدی یو غلام مؤمن اوس یو بل خبره کوي چ غلام مؤمن نشته به وسکه لکه زمون دا زمانہ د یو غلامان نشته نو بیا دو میاشتې پر لپسې روجی ونیسه دو میاشتې پر لپسې مینس کې وبکی رکاوټ نه قزای به وکړي و ساغه ذکر کوي فمن لم یجد نعسوک چې مونږ دین کړه دا غلام فصيام شهرین نو په دوانې لازم دی روجی د دو میاشتو متتابعین پر لپسې روجی نیول دی دو میشت پر لبسه توبتن من الله دا اسانتیا دا اللہ را طرفنا توبی مانا دا تخفیف دا اللہ طرفنا تخفیف دی دا مسئلہ دیر ذکر کی گی چی اغا زنانا چی ماشون تی لاندی چی دا بسکے خپل ماشون دا زنانا نا لاندشو تیو اجرے شو دا قیسی دیر پیخی گی بازی علماء با دی که فتوہ ورکی او بعض بکی زمونگا علماء دی زمونگا مشایخ دیم دا اغیی کرام احترام کرو خدا فتوه چی کم ده دا منتصینخ کاری زکی مونگا زاحت کرو دا اغیی علمی قدر احترام پا خبر زیده اغیی چی با دست زنانا ما نیسون نشته ولی زکا دا پا نائم کرازی او حدیث کرازی دری کسان دی اغیی قلم پورتا شویده اغا حدیث پا دلیل کی پیش کرد وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چرو فعل قلم عن ثلاث د درې کسان نو قلم پورته شوی ګنا پینې لیکلې کی یو پاره کې نائم دی نه د غرنګ ماشوم دی نه د غرنګ پاره کې لیوانې دی مجنون لیوانې دی او د دې ماشوم دی نه د زنانه مو ده نه بدی باندې قلم دی پورته شوی ګنا پینې لیکلې کی ته ورته څنګه وایې چې دوه میاشتې روزي ونی سي مونږ وایو چې دا خبره کمزورې ده وجه دې داده چې د دې حدیث معنا دا د ګناه په نلي کې لیکي نو ګناه خو په نلي کې لیکي خود دې انساني حق د وجنه دې ته حکم تعبدي وي دا د الله حق دې چې بدی باندې ورواچول چې زما یو بنده ستا د لاس مړ شلو بي ګناه ستا رضا نه و خود دې د پاره به تدابیر وشتې پر لمسې روجي نیس د دې مثال واره چې خپې کوی شي چې ته اوس دلته دا خبره کې چا دو میشه پر لپسی روجی وزکنه نیجی داخل نائم ده او نائم چی خوب والا دبانی حدیث که راجی به انسان چی پا خوب کی نه دبانی گناه نیشت نو ولی دا نائم چی پا خوب کی سحالات وینی او سار لپا دبانی جنابت حالت راغلی و دی با غسل کئی کنه بیتی غسل با کئی کنه خو گناهگار ده نه زکر دی اختیار که نو دی او دو نو دل تم گوره مرفوع القلم ده رفع القلم کراغه زکه ودو د چې په دې خوب کې کوم منظرونه لیدل پرشتي خو دا کار نه دی کړی ګناهګار خو نه دی خو دې به غسل کوي کنه به کوي دا غسل چې کوي دا امر تعبدی دی کنه د ته حکم داده چې دې به غسل کنه د ته هم توس دا چې نه مړه دا حدیث کراغلی قلم ته اوچت دی غسل کې سره کې نه دا خبر خطا دسته څنګه چې دې ګناهګار خو نه دی خو غسل وکي غسل په لازم دی فرض دی دا قشان دلته دا زنانه ده خپل بچی ته وفات شه نو ګناهګار خو نه ده خدا دوه میاشتې پر لپسې روجی بنیسی دا امر تعبدی دی وکان الله دی الله علیما حکیما پوی حکمت والا ومن یقتل مؤمنا متعمدا اوس چې څوک راولګي د قصد یو مؤمن قتل کې والعیاذ بالله خو ته پته ده مسلمان دی مؤمن دی او د دې باوجود قتلای د دې پنځه عذابونه ډېر سخت پنځه سزاګان ځکه د مؤمن قتل وی الله رب العالمین ته د کعبې د نړیدلو نم سخت خبره ده الله په نسبت د کعبې د نړیدونه د مؤمن قتل پا
پدی باندې الله رب العالمین ډیر غصه کوي. مؤمن خو ډیر لوی احترام دی. ومن یقتل او چا چې قتل کړ مؤمنا مؤمن متعمدا د قصد متعمدا په داسې حال کې چې دا عمدا دا کار کوي قصدا یې قتل کړ نبی بس کوي فجزاؤه نبدر د جهنم جهنم دی یو عذاب یې داش دویم دا د خالدا فی همیشه وی په دې جهنم کې دلته علما وایي کله دې مؤمن دا قتل ځان له حلال وګڼلو نبی خو کافر شوی دی ټول عمر په جهنم کې ځکه دا الله حرام څنګه حلال یې ځان دویم دا ده که چېرته حلال یې نه ګڼي او ځان ګناهګار ګڼي چې غلطي رانه وشوله خو ښه قصدن یې قتل کړې نو خالدا فیها معنا به دا ده ډیر وخت پورې به پور د جهنم کې پروتي چې دا غي الله ته پته ډیر زمانه پورې عذاب دی ده لکه په دنیا کې چې سړی باندې سم ډیر جیل وخېږي خلک وایي ژوند به ځان لغار کړو نو د آخرت ډیر خراب شو د سي انسان چې مؤمن قتل کړي جهنم ته وځي دریم دا د غضب الله علیه و الله بغضب کوي په دبانې والعیاذ بالله چې الله غضب چاته متوجه شي دا انسان متباش سلورم دا ولعنه الله په دبانې لعنت کوي الله په لعنت کړي به دي انسان پینځم دا د عدل او تیار کړي د لپاره عذاب عظیم عذاب لوی لوی عذاب دی او چې لوی الله او چې لوی عذاب دی دا به کوم عذاب دی یا ایها الذین آمنوا پینځم حکم الله فرمایي ګوره جیاد لزی لک تحقیق کوي ځکه تا خبره واورید کړه چې مؤمن قتل لري سخت ګناه ده نو چرته په دې جنگونو کې د کوم مسلمان قتل نشي چا چې د کلمه د اسلام پیش کوله دا به نه قتلې جنگ کې تاسو یو سره مخامخ شو یو د مغوی لا اله الا الله کلمه یې ویله دا به نه قتلې دغه نه علماوی په دې کې په شرعي طریقه سلام هم داخل دی لمن القى الیکم السلام سلام یې راته وکړو سلام د اسلام نه خبر دته سموایا په تحقیق کار مکو